أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئك جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پدی رکو مبارک کے اللہ تعالی جل شانہ ام نوالہ ددری قسما گروہنو دا کافرانو او دا منافقانو سرا دروی او دا سلوک ذکر کئی خپل پیغمبر تا او مؤمنانو تا منی گروہ مخ کے آیت کی بیان شو چې هر هغه گروه هغه چې د مکی معظمین مشرکین مدینی منورې ترال هجرت وکړو سرود مدینه منوره کې پاتو بیا بانه الټوله چې دلته زنګ باندې ابو هوا سمرانله او په دې بانه باندې ځان د مدینی منورې نه وباسو او مکی معظمې ته لاړ او دوباره کفر اختیار کو مشرکان شو ویا مرتد شو د مرتد حکم داری چې هغه و قتل کولی شي دغی بارک او ښکاره حکم راغی چې دا اونی سے او قتل کې وی وجنې کم دی چې مو می تاسو دغه مرتدین چې ګنې قتل کوي اوس دلته پدوی ترین پدوی بدلتا پورم بنی آیت کې دا دویم گروه ذکر دی اگر دویم گروه اگر کسان دی چې یو قوم دی هلال بن عمر اسلمی دا الله د پیغمبر سره یو معاهده کړی و اگر معاہدہ داوا چرا نبجی گم دی ستاموں گا امداد کو او نبجی گم دی ستا خلاف دبل چا سر امداد کو وی کم کسان چی تا سر جنگ کئی من با اگی سر سیوزے کی گنا او نبجی گم دی کتو چا سر جنگ کئی نو تا سر با ہم یوزے کی گنا او کم خلق چی من ترال او زمون سر ملو شو کاغذ زمون دا قوم نوی او کو دا غیر دا قوم نوی بس اگر زمون پا پناہ کی دی لہذا دا دی معاہدی مطابق اس پدی آیت مبارک کی دا اگر کافران و ذکر دی چکم کافران ملو شو دا قوم پل قوم سرا یو قوم سرا چی دا اگر قوم سرا دا مؤمنانو یو معاہدہ دا اللہ دا پیغمبر و سرا یو معاہدہ کرے دا چرا نہ بس د مؤمنانو امداد کی او نہ بد مؤمنانو خلاف د بل چا سر امداد کی اس دا غی بارہ کہ اللہ الا الذين يسلون مگر اغا کسان يسلون چی یوزیشی تعلق جوڑ کی الا قوم یو قوم سرا یو قوم تلار اس اغا قوم داسی قوم دی چی بینکم و بینہم دا اغا قوم سرا استاسو او دا غی درمیان میثاق یو معاہدہ دا چاہا ہلال بن عمر اسلمی سے روا اس چکلہ یو کافر یا منافق لال و آغی سے رملو شو چونکہ دا غی قوم سر دا اللہ پی غمبر معاہدہ کری دا لہذا پا دا غی معاہدہ کی داخل قوم شامل شو دا غی قوم سر رملو شو گویا دا حلیف حلیف قوم چکن دی معاہدہ کی شامل شو
اغم دا تاجکم کس لار او اغی سر ملوشو نو دیم دا یو حلیب درجہ داری لہذا دا اغا بارکی بچی کم دی اس مومنان پہل نکیا او دا اغا کس تی کم دی سر ملوشو نو اغی سر بس جنگ جگر نکی او یا داسی خلق اللہ وی اوح جاؤوکم حسرت صدورهم یا یو منافقان یا کافران داسی وچ اغا تاسو ترالو او داغی حسرت تنگشی و سینہ داغوی این یقاتلوکم چی تاثر جنگو کی و یا تاثر آغی جنگ کون لغواری او یقاتلو قومهم او یا اخپل قوم سر ملوشی استاذ خلاف جنگو کی و یا نپخپل چی کم دی آغی تاثر جنگ کون لغواری او نخپل قوم سر ملاوی گی چی تاثر جنگو کی لہذا دغا دیکھیں چی دا سی کافران یا منافقان چی اغی تاثر جنگ کول نخواری او ندخ پل قوم سر اوزے کی گی او تاثر جنگ ہم نکھئی ندخ قوم سر چی کم دی اس دا خبر دا چی دوی تا با اس سوائے نا او ادا چی کم دی اللہ تعالیٰ پتاسو باندی او احسانو کو چی دا خلقی چی کم دی استاسو نوارول باوجود دغا کافران دغا منافقان قوت طاقت لرو خوبیام اللہ دا غی پلک استاسو رعب واجو دکا اللہوی ولو شاء اللہو کچھر اللہ اختلوی نلسلتهم علیکم پتاسو بے دغا قوم دغا کافران منافقان مسلط کروی نفلقاتلوکو نپستاسو رب جنگ کروی نکو یتاسو جی گندیر اغا جنگ دا پریشانین اللہ تعالیٰ خلاص کرے نداد اللہ تاسو بانی یو نعمت تی لہذا دا دی نعمت شکریہ ادا کے چی تاسو دغا قوم دا جنگ نخلاص کرے او تاسو دا اغیب دا غیب پارا کہ اللہ روپ آجو او اغیب تاسو جنگ کول نغواری تو اللہ فئین اعتزلو کو اس پس دغا قوم کنارکشی اختار کا تاسو نا فلم یقادلو کم او تاسو جنگ نکیا او القو الیکم السلامہ او روان دی کئی لاسو نخپل دا سلح دا پارا تو دغا دیکھیں جی کمی اللہ فرمائی چی اس اے مؤمنانو فما جعل اللہ لکم علیہم سبیلا بس اللہ ندا گرزا ولی تاسو دا پارا پدوی باندی سلار چی گویا تاسو دی سر اس خامخا جنگو کے لہذا دی قوم سر جنگ مکوی چی اگوی تاو تا سوینا نچا سر ملاوی گی ساسو خلاف چا سر امدادم نکیا بس ٹک تا بس بے پریک دے بس اگی بخبلکا کی تاسو خبلکار کوی ندوی میں فرقی ذکر پدی کوشو اس ددرے میں فرقی اللہ ذکر گئی او اغا فرقہ یو دیر چالاک او مکار فرقہ دا او اللہ مؤمنانو دا خبرداری رکی چی دا دی فرقی او مکر او چالاکی نظان بچ کے اغا فرقہ رواگی چی اغا دا اسد او دا عدفان قبیلی خلق لی دا اغا مکار خلق دا سو چی کلب دویرال او ملو بشو مسلمانانو سرا اخبال اسلام بے ظاہر کم چی بیا بخبال قوم تلار التبی بیا کفر او شرک قول او چا بچی تا پوسو کچی رتاسو پسبانی ایمان روڑی دی بطور استحضا خندہ ایمانگا پشادو گانو پلرمنانو باندی ایمان روڑی دی واللہوی ستجیدونا زردی چی تاسو با ام آخرین یو دویم گروہ چی اغا گروہ چی کم دی داسی او بکار او چالاک قوم دی چی بنو اسد و عطفان قبیلہ دا یریدونا چی اغوی دا غواری او دا ارادے دا چی این یأمنوکم چی اغوی بلزان پا امن کی کس تاسونا وہ یدلتا تاسور اسلام ظاہر کی مجھے اسلامی ظاہر کو ناغی مال او جان محفوش و یأمنو قومہم او چی کل اخبال قوم تراشی نو التزان پا امن کی دخبال قومنا چا غیو تا بیا سنوی زکا چیل تا بیا دوی اقبل بیا کفر و شرک اختیار کی ناغوی دا خوزنگ ملگر دی خدا دوم را چالاک و خطرناک فرکلا اللہ وی چکل دا فرکا واپس کریشی سو فساد تا وی دوی تا چکندی دا مؤمنان اسرا دا جنگ بارکی سو اطلاع ورکریشی او یا ودا سو لالش ورکی ولا نو اللہ کل ما ردو الالفتنہ تے ہر کلا چی دا فرقہ واپس کریشی یا اپللشی یا فتنی تا چاہا کتال و جنگ دی واللہ ارکی صوفیہ
نو دوی پا پټو سترګو باندې پړ مخې پاغي کې وو وګورديږي گویا پاغه فتنې کې ځان شامل کی او د منانو خلاف کې کندي جنگ کول غواړي. نو اس الله دا هی بارک فرمایي چې هر کله دا فرقه چې کله دوی تاسو سره خپل ایمان ظاهر ای خپل قوم ته لاړ شي هلته بیا کفر ظاهر ای او چې کله دوی فتنې ته او فساد ته او قتال او جنگ ته روبللی شي نو ستاسو خلاف جنگ هم کوي پای کې شاملیږي هم. نو الله کو فإن لم يعتزلوكم اس کدا فرقہ تاسو نه کناره کشي نه اختیار ای ان تاسو نه چې ګندې ځان تاسو نه کناره کشي نه اختیار ای او ویلقو الیکم السلام او نه چې کم دین تاسو ته د صلح سه پیغام در کین لاس باندې کای او ویکفو ایدیهم او نخ بل لاسونا من کای د جنگ کولونا تاسو سره د دې فرقې بارے کې الله سو کم کای چې ففوزوهم وقتلوهم پس دی ونی سی وې وجنې حیث تقفتموهم کم دې کې چې دوی تاسو بیا مو می پس دی وجنې قتل کوي او قیدیان کوي زکا چې د دې هغه حجت الله تعالی استخکارا کو چار کله دوی چې کم دي یو د غلاپن کیا یو خوا اسلام بل خوا کوفر ظاهر ای بل خوا چې کم دي چې کله وی رو بل شي قتال تساس خلاف پای کی حساب کلی کناره کشی نه اختیار ای او نه چې کم دي صلح کول غواړي او نه چې کم دي خپل لاسونه جنگ نه منه کینا نفخذوهم وقتلوهم حيث وقفتموهم پس بی اونی سے ہوئی وجنے کم دے کے چتا سبی مومے علی و اولائکم داغ خلق دی جعلنا لکم علیہم سلطان مبینا چی گرز ولی دی منگا تاسو دا پارا پر بی باندے سلطان دلیل حجت واضح اگر دلیل حجت واضح داشو چی دا خلق ستاسو خلاف دی او تاسو نقصان ترسو القواری ستاسو سره جنگ کول غواړي او نه تاسو صلح کول غواړي او ځان دلا جنگ نه منه کوي نه نو به دا خلک چې کوم دي وجنې او قتل کې او ویني سي او قیدیان کې الا الذين مگر اغه کسان یسلونا چې یو ځای کیږي الى قوم یو قوم سره او اغه قوم بینکم و بینهم میثاق چې دا اغه قوم سره ستاسو داغي درمیان معاهده ده چیو بلتا بس نقصان نہ ورکو او جاؤ کم او یا دغا خلق راشی تاسو تا پدا سی حال کی حسورت صدور ہم چی تنگ شوی سینی داغوی این یو قاتلو کم چی تاسو را جنگ او کی وی آگی تاسو را جنگ کو ان لغواری او یو قاتلو قوم ہم او یا چی کم دین جنگ او کی دا خپل قوم سر تاسو را خپل قوم سر ملوشی اس تاسو را خلاف تاسو جنگ او کی تاسو را جنگ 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 کو نہ غواڑی نو چ کلا د دوی دا سینا نہ تا اس پخپلا جنگ کو ول غواڑی او نہ چ گمی دا خپل قوم سره او زی کیږي او تاسو سره هم جنگ کو نہ غواڑی و الله ای دا زما یو احسان وبره ولو شاء الله کچر الله غوخت وی نو لسلتهم علیکم نو مخام خا پتا سو به مسلط کړي وی دا قوم تک چ قوت طاقت ولا خلق دی نو فلقات لوگوں پس تاثر بے جنگ کلو وی تاسو پریشان شو وی اس دا قوم چی کم دین تاثر جنگ کلو غواری اللہ فا ان اعتزلوکم پس کدوی کنارہ کشی اختیار کا تاسو نا بس درمیانہ و جدال پسند خلق دی امن پسند خلق دی جنگ کلو نغواری فلم یقاتلوکم اور پس تاثر جنگ کلو نغواری و القو الیکم السلام اور واندی کئی اور غردی تاسو تا صلحا د صلح پیغام در کی د صلح لاس در کی نو فما جعل الله نو بس پدا سے حال کی بیا نشتا تا بس تدی گد اللہ تعالی لکم تاس بر علیہم باغی بان سبیل سلار تو تاس اس کی تخام خان نقصان ور کے بس تاس بس چاہی امن پسندی تو تاس مجھے کرنی لاس دینا پوری سے ستجدونا اس دا غدوی بدرے میں گرو ان قریب دا چی تاس با عمومے آخرین یو دویم قسم گرو یو بل قسم گرو یریدون چی اغوی غواری ان یامنوکم چی زان پا امن کی اوسا جستا سنا و یامنو قومهم او زان پا امن کی اوسا جی دا خپل قوم نا و یا دلتا اسلام ظاہری او خپل قوم سرا کفر و شرک ظاہری دولا پن گئی او دا قوم کلما ہر کلا ردو الالفتنتی چی دی اوبللی شی فتنی تا
نوركي صوفيها ندي كل مخي باي كي ورغوردي كي گويا باغا فتنه كي جان شاملي اغا كي فتنه سديا اغا جنگ دي نو الله يفا ان لم يعتذروكم بس كدوي استاسنا كي نركشي اختيار نكلا ويلقوا اليكم السلام اوني كي كم دي تاسو تلوان دي كلا صلحا ويكفوا ايديهم اوني خبل لا سنا منكل تاسو رد جنگ كولنا نفخذوهم فالبيادي ونسي وقتلوهم او وي وجنه حيث سقفتموهم كم دي كي تاسو بيمومي بس وجنه وولايكم اداغ خلق دي جعلنا لكم جعلا يمنغ غرز ولدي دكم تاسو دپارا عليهم قدوي باندي سلطانا دليل مبينا واضح نقول يا حجت واضح كارا دي چدا دغلا پنم کئی او سازو خلاف جنگ کول غواری لادا وی او جنے الا الذين مگر اغا کسان و یا مخ کی کم خلق بیان شو داغین استثناء بیانی گی چاغی تر ہو جنگ او کی کم جیا تر کی جہاد او کو تر کی ہجرت او اغا کسان تر قتال مکوے یصلون الی قومکم چ کم یوزیشی یو قوم سرا داس قوم سرا چ بینکم و بینہم میثاقن تستاسو داغی درمیان یو معاہدوی او جاؤکم او یادغ خلق راشی تاسو تا پدا سی حال کی حسورت صدورهم چه تنگشیوی سنی داغی این یو قاتلوکم چه تاسو رکی تالو کی او یو قاتلو قومهم او یا یو دیشی دقل قوم سر استاسو خلاف جنگو کی لگو دا سی خلق راشی اگی جنگ کول نقواری و اللہوی ولو شاہ اللہ انداز ما احسانو گنے دکا اللہوی کا وقت وی اللہ تعالی ولسلطهم خام خاپ تاسو باندي به مسلط کړی وي عليكم دا خلق فلقاتلوكم نو پس تاسو ر به جنگ کړی وي فإن اعتزلوكم پس کې دغه خلق تاسو نه کناره کې شو کړه فلم يقاتلوكم او پس تاسو ر جنگم نه کوي وعلقوا اليكم السلام او باندې کوي تاسو ته صلح او د صلح لاسونو درکې دلا فما جعل الله لكم عليهم سبيلا بس بیا ندا کرد اللہ بتاسو دا پارا پاوی باندے سلارا چی گویا خاما خاتا سو اگی سر بیا جنگو کے بس یا گوی امن پسندی تاسو ازان بچ کے ستا جیدونا او زرد جی تاسو با ام آخرین یا دویم قسم خلق یوریدونا چی اگوی غواری این یعمنو کم چی زان پا امن کی گی دا تاسونا و یعمنو قومهم او زان پا امن کی گی دا خپل قومنا گویا دغلاپن کئی نکل لما ہر کلا ردو الى الفتنه دغه فرقه دغه قوم چې کله روب درشي فساد تا جنگ او قتال تا وګور کی صوفیه ودي پل مخې پای کی راغورديږي او پغا قتال او پغا فساد کی حصہ اخلي فإن لم يعتذروكم پس کې دغه خلقو کناره کسي اون پر استا سنا ويلقوا اليكم السلام او ني تاسو ته لا سنت صلح روان دي کړل ويكفوا ايديهم او ني خپل لا سنت منبل تاسو نه جنگ کولونا نفخذوهم نو پس بیا اونسے وقتلوهم او وی وجنے حیث تقفتموهم کم دیکھے چی تاسو دویمو میں و اولائکم او داغ خلق دی جعلنا لکم چی اللہ وی منگر دولی دی تاسو دا پارا علیہم پدوی باندی سلطانا حجت دلیل مبینا واضح